دا منما دا ریډیو خو مارکونی جوړ کړي، خو دا پته نه لګي چې انګریز او کوچینی جوړ کړي. او دا خلک چې ګوري په کورونو کې نو دا ټلویزیون کم کونی جوړ کړي. تاسو دې ته پښتو په خې ته و نون پښتون نو بیا چې وته سوچ کې په معنا پتپالون کې خلک، خې معنا خلک، ته معنا طاقتور خلک، و معنا وفادار خلک، نون معنا ناران خلک. استاد جی دا راته وای په دې حواله سره په دې هنر په حواله سره تاسو څو ملکونه وکتلی؟ ما ولس ملکونه کتلی دي او په ولس راجمه کې مر استاد د یوې صوبې برابر نه دي. مونږ له خدای داسې ښایسته ملک را کړی دی، خو بس مونږ پردي ملکونه خپل رانه و پردي آبادو. دا د سکلو د اوبو چې کوم دي دا ګوره صرف په 2 ملکونو کې دي. نور ټول دنیا ته اوبه فلټر کیږي او غسکلي کیږي. او په غونډه دنیا کې لکه د انیر، سین، چینا، کوه، ولا، لخته دا یو پاکستان کې دي او یو په فرانس کې دي. نور په یو ملک هم دا شی نشته. بل دا چې موږ مړه دا سوچ هم نه کوو. تاسو وګورئ په هر اړه په شکال کې باندې چیندخانو په ډنډو کې نارې والي ولا داسې دا که نه ده. تاسو اوس چې ته د چیندخ یا د چیندخ اواز اورېدلې په 2 کاله کې څه شو؟ ښه چې په لار بتلې چې 20 کیلومتره بتلې نو 15 چیندخان یا چیندخې به ګاډو پلنې کړې وې په سړکونو د پاسه. اوشته نشته. په دې تارونو به روغ 200-300 توتکر کې په دې بجلو په دې تارونو باندې ناستو، چتې بلبلې تورانه کې سرخه کې هسې شو. تارونه خو شته دی، عمله الغیب پته نه لګي چې دې نه پس پس حال راځي. ولې لا علم لنا، دا علم موږ سره نشته. علم علمتنا انک انت العلیم الحکیم. کوم چې الله سره علم دی چې مخکې به موږ څه کېږي، راحت راځي، نهاره به راځي، د دې نه به نوره سخت راځي، خدای دې نه راوځي. لکه زمونږ غوندې هر غریب چې دی وګورئ نو قسم دی داسې داسې خلک خیرونو پسې راووته، لاول زه ورپسې بل. نو بس الله دې را باندې خپل رحم وکړي او شرم پرده دی خدای پاک د هر چا وساتي. خدای دې څوک نه بېزته کوي. بیا خاص کر زمونږ پښتانو دوی ته خو د هر چا سترګې هغه یو دغه راغې مخې ده او ستا د شلېدلې لوپټې تپوس ته چا نه وکم، ستا د شلېدلې لوپټې تپوس ته چا نه وکم، زما په خپله د رکشې نه چا ترپال وړی دی. او دې غریبې کړې ښځې داسې زړې، سړي ته خپله ښځه نیا ښکاري. او د لیلا به پوره 1 درجن بچي وو، حکومت جنونو پیدا شوی پاکستان کې. او دا منمه دا ریډیو خو مارکونی جوړ کړي، مارکونی او انګریزو دا هغه جوړ کړي. دا منمه دا ریډیو خو مارکونی جوړ کړي، خو دا پته نه لګي چې انګریز او کوچینی جوړ کړي. او دا خلک چې ګوري په کورونو کې نو دا ټلویزیون کم کونی جوړ کړي. تاسو دې ته مونږ چې ته یو شی جوړ نه کړو، هغه زما یو شی داسې لږ د هغه نه بار دی. ساینسدانانو چېرته ستوره ونه کړه. ګوره چینا والا دي، چیني ستاسو په دې اخبارونو کې د هغوی هغه ژبې لیکلو ګورئ نو د لونخوړ ځلوبې هغه یو شان دي. چینا والا پردی ژبه نه استعمالوي، هغوی خپله ژبه کمپیوټر لیپټاپ هغه ټول خپلې ژبې ته راوړي دي، هغوی خپله ژبه چلوي. اوس دلته زمونږ دلته ستاسو سره ګاډې به وي یا به نه، دلته زموږ خوا کې ډیم جوړېږي، په زرګو چینیان پکې دي. او دا چینیان څوک دي خبرې دا هغه چینیان دي چې کوم سزاور قیدیان شوي دي نو په هغوی باندې یا غرونو کې سورنګونه وباسي یا په داسې غټ روزګار ور اچولي، بیا وله چای روټۍ دغه وړي حکومت ورته لیږي کور ته. دوی چې دغه مثال دا ډیم اوس دلته تنګي کې شروع دی نو دا ډیم دا چې پوره شي بس دوی به بري شي.
یا یو غر کې سورنګي هغه کولو کې بس دی بیا لاړ شي چې خپل کلي ته خپل وطن ته خپل چینا ته او زمونږ هغه زما یو دغه داسې خپه پې نشي تاسو خو څوک کوټو څوک لوپټو ته ګوري څوک کوټو څوک لوپټو ته ګوري څوک روټو څوک پراټو ته ګوري سند او پنجاب والا هنر زده کوي او پښتون د خلکو کوناټو ته ګوري حقیقت دی بالکل. استاد جي دا راته وایي تاسو خو ډېر وخت د پښتو ژبې خدمت کړی دی د حکومت د طرفه تاسو ته څه ایوارډ څه تسلي داسې ډاډګیرنه میلاو شوې ده؟ نه حکومت بس چې د چا نوی حکومت راشي نو یو خپل حکومت دی دور کې ورسره یو 2 لک روپو امداد کوي بیا نور نه چا څوک تپوس نه کوي نه هغه ټلویزیون شته چې سړی پکې پروګرامونو کې نه په ودونو کې اوس هغه پروګرامونه شته بالکل او هغه خوند لاړ هغه حجرې لاړې چې کومې کې به پروګرامونه خلکو کولو خلکو به حجره او جومات پیژانده اوس نه څوک جومات پیژني نه څوک حجره پیژني او نه حجرې شته نه دغه هم ورک شو چې حجره ورکه شوه نو ښه په دې ټلویزیون باندې به زمونږ مشهورتیا راتله وایي 18 کاله پورې 3 کاله دی کې ما ایویټي خیبر چلولی دی او باقي پی ټي وي سره ما تعلق لرلی دی او ښایسته ملک چې کوم دی تا په ملکونو کې یاد کنو بس زه به دا درته بیا ووایم چې د پاکستان نه به ښایسته ملک په یو دنیا کې پیدا نشي او دا زما دا زامن دي دا نایسې تاسو دلته مخامخ هم ناست دا بېروزګاره دي زه بیمار یم سترګو نه مې نظر تللی دی په دغه چوکه باندې به یا مې دوی چې ته د لاسه ونیسي دې سړکه پورې مې بوځي بیا راستون شم بس الله دې خپل رحم را باندې وکړي په ټولو مسلمانانو باندې یوازې زه نه چې چېرته مسلمان روري او هغې ته دا تکلیف پیدا شوګر داسې مرض را ګډ شوی دی چې دا پخوا نه و دا اوس د 15 کاله کې راووته زمونږ یو رشته دار او ایسیچو خدای دې وبخي والله 4 ځایه م ښخ کړی دی ښه 4 ځایه او نو کله تې خپه پرې کوو کله تې لاس پرې کوو کله یو ځای شوګر د لاسه نو موږ ته دې دا خلک دواګانې کوي او موږ به ورته دوا کوو چې الله پاک دې د دې مرض نه هر سړی په امن کې وساتي او خدای پاک دې زموږ جولې کې خیر واچوي خدای پاک دې په دې ملک باندې راحت راولي ارزاني دې راولي زموږ چې دا د موږ غوندې انسانان چغې وو چې پارده کې به پیسې وي نن دومره سني چې مېلمه راشي قسم په خدای پټي ګوتې نو خدای دې د هر چا په حال باندې رحم وکړي او زه به نور څه ووایم استاد جي دا راته وایي تاسو یو انټرویو کې ویلي و چې یاره زما یو زوی ډېر تعلیم کړی دی هغه ته نوکري تر اوسه میلاو نه شوه نه هغه نه ده میلاو شوی هغه ته نوکري نه ده میلاو شوی هغه ډبل ایم اے 14 کړی دی خو بس اوس ولا چا څه چانس کړی دی نو سعودي عرب ته تللی دی هلته دا بورنای کسان دي هغوی سره په دغه کې دا سیلنګ کوي دا سیلنګ نه کوي دا کوي او باقي دا استینی مخامخ ناست دي اخره کې څه به ویل غواړئ چې څه مو په زړه وي بس بیان کې بس بس ووایم بس د خپلو پښتنو ته به بس دا پیغام ورسوم چې دا دنیا دا پاتې ده دا هر چا نه پاتې ده زمان هم پاتې ده ستاسو نه هم پاتې ده دا تاسو چې راغلي تاسو نه هم پاتې ده نو خدای پاک دې زموږ په حال باندې رحم وکړي او الله پاک دې موږ روغ جوړ او صحیح سلامت وګرځي د موږ د عمل ته خدای پاک د دهشتګردو دماکو او د ګرانې د لفیټ نه بار کړي او خدای پاک دې په دې عمل کې دوباره پخوانه او خوشحاله دی ورته الله پاک بیا راولي ډېره مننه د تمامو پښتنو شکریه ادا کوم زه میرا اوس دا سترګې تاسو زما یې دی وخت کې دغسې دا کونټۍ ځان سره ګرځوم د ودرېدو مسله زما ډېره مشکله ده صرف چې روان شم ودرېږم نو بیا روان شم چې دغه نیم
ولاړ نه یم، په ځای نه پاسېدی نه شم، صرف د کټ نه پاسېدی شم، د ځمکې نه په ناسته نه شم پاسېدی. نو بس دواګانې کوئ چې خدای پاک هم دا خپل لارې دارو کړي، نور به زه څه ووایم. او کوشش کوئ حالت غلط مه ګرځئ او خپله پښتو مه بدناموئ، ځکه چې پښتو یو ډېر لوی نوم دی، دا د 5 ټکو نه جوړ دی. پښتو پ خ ت و نون پښتون. نو بیا چې ورته سوچ کې پ معنا پتپالونکي خلک، خ معنا ښه خلک، ت معنا طاقتور خلک، و معنا وفادار خلک، نون معنا نران خلک. لکه دی معنا شو ښه. او پښتون چې دی بس د هنر دغه نه خبر نه دی. او پنجابي چې کور جوړوي هغه پکې لاول ګیراج ډاټسن جوړ کړي چې ډاټسن له موټر له چې ماله به خدای موټر راکړي ډاټسن به راکړي. او موږ پښتانه چې کورونه جوړو نو پکې برج جوړ کړو، سوړي پکې وباسو، موږ خدای خو دښمنۍ را په غاړه کړي. نو د دې نه کوشش وکړئ ځان اخواته کې. او په دې کلو کې اوس هم سپین ږیري مشران شته، ډېر غټ غټ علما کرام شته، غټ غټ د تبلیغ حضرات شته چې د چا د روانې ودانې دي او د یو بل سره تریخواله دی. دې سره دا را یو ځای کې په یو درستخانې کښېنوئ او په هر کلي کې غټ غټ خلک شته دي، د جرګو مشران شته دي. نو دا به ستاسو دپاره یو غټه د نیکۍ خبره وي. ما ته هم دعا کوئ او تاسو ته به هم دعا کوم د لوی الله په امان. ډېره مننه ملګرو. دا امیر اوس خان دی چې لوی واړی پیژني، د کلونو راسي د پښتو ژبې خدمت کوي. او د غم په وخت کې چې په خپله به یې په زړه باندې غمونه او ټینشنونه او خلک یې خندولي دي، خلک یې خوشحاله کړي دي. په اخره کې تاسو ته دغه پیغام هم درکو چې کوشش کوئ د 2 کسو روغه راولئ. نو ملګرو یقینا چې ستاسو به دا پروګرام خوښ شوي وي. په دې سره موږ ته راکړئ اجازت. ښه د وباد بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.